السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زیم ستاسو رور ستاسو مرگر ادنان ارمان یو زلبیا دیو نیوی ٹاپک سر ازم مخاطب نن با خاص کر دا ہفتواری پا سسٹم بانی ویڈیو کو دا غیم موضوع بچی رو خاص کر چکم دمو کتون کی دی زمان میں نوال لی حقا دا دی ویڈیو پا انتظار دیر دا دی ویڈیو خو پرو نئی رضو خو چونکہ لگ مصروفیات دا غیر دلا سے ویڈیو گونش و ویڈیو بشروع کو خدا غیر نمخ کی لتا ریکویسٹ کم و کچھ آزمان یوٹیوب چینل ترو سا پونے نئی سبسکرائب پلے زمان چینل سبسکرائب پلے او دا گھنٹے نشان ور سر ہوئے چی دا سنی ویڈیو تا اس تا وقت پا وقت میرا بھی گیم خرازو دا ویکلی اپڈیٹس پا عالم خبر کول لکه ترتی جمعه نه تربلی جمعه پورې کم کم فلمونه په سینما حال لګي نو خاص کر د کراچۍ د کتونکو لپاره به دا ویډیو وي چې په کراچۍ کې په کومه سینما کم کم فلم لګېدلې د هغې اپډیټس په زه تاسو له درکوم نو ویډیو به شروع کوو په مسرت سینما هم یو ښه فلم لګېدلې ګندګیر چې د ډېرو کتونکو د ډېرو په فرمایش باندې دا لګېدلې دا ګندګیر فلم چې دی دا اویلیبل هم دی په یوټیوب کې ریلیز شوی هم دی بیا په افشا سینما باندې هم یو ښه فلم لګېدلې زندان په ګلستان سینما باندې مکه وه ډېره غریبي ده پنشمین باندې بدماشي نه منم نو دا دغه څلور سینماګانو اپډیټس میلاو شوی نو مای راشه کتونکو سره په دې باندې ویډیو شریک کا او ډېر په انتظار دی ډېر کتونکو ما ته واټس اپ باندې میسیجونه کړي چې یاره ویډیو د هفتواری رانله او د هفتواری ویډیو رانله نو ما غواړی سونه مو اورېدل دغه کتونکو یو جهان مننه شکریا ادا کوم کوم چې موږ سپورټ کوي زموږ په ویډیو کمنټس کوي او خاص کر کوم چې دې ویډیو ته په انتظار یو کوم چې موږ له اپډیټس راکړی دغه ټولو یو جهان مننه شکریا امید در چې ویډیو بستاسو غشوي کوشش په همیشه لپاره دغه چې ستاسو لپاره په هفتواری ویډیو کو هغه سینما په حواله کو د فلم اپډیټ سی کو داسې د سونګ په حواله یا داسې د اکټر سیریز په حواله کومې سیریز کم ټاپکس چې موږ چیړو هغه کتون کې تاسو خوښوي نو ستاسو یو جهان مننه ان شاء الله کوشش پکو چې بیا په یو نوي ټاپک په یو نوي موضوع سره تاسو سره مخاطب شم دا پر موږ راکې اجازه تر بیا الله پامه